په خوست کې د خپلواکۍ د سلمې کلیزې په ویاړ د چنار دودیزه مشاعره د دې ولایت د ولی ترڅنګ د ملکي او نظامي درو چارواکو له لورې ترسره شوه. مراسمو ته خوست والی حلیم فدایي وویل چې د تیر تاریخ منفي کړنې باید تکرار نشي او له اوسنیو فرصتونو څخه باید د خپلواکۍ په ساتلو کې ګټه واخیستل شي. کواله چې خپلواکۍ وساتو یو اساسي درس دا دی چې د دې پر ځای چې موږ په تاریخ وویاړو باید د تاریخ نه زده کړو. د دې پر ځای چې موږ د تاریخ کرونولوژي حفظ کړو موږ باید د تاریخ محتوا او پیغام د اوسني عصر لپاره د عبرت په توګه باندې ولی فدایي وایي چې د عامه افکارو په تنویر کې د شاعرانو رول اړین دی او باید چې شاعران د فکری ویښتوب لپاره کار وکړي. هم نرینه شاعرانو او هم ښځینه شاعرانو زمونږ سره په ګرمو جګړو کې ډېر اساسي نقش لوبولی، اما هغه څه چې نن شاعر دیر ستر مسئولیت لري هغه د نظام جوړونې او یو تلپاتې او متداومې خپلواکۍ په اړه د عواطفو پر ځای د شعور سره، له عقل سره او له منطق سره د ده تلاو او هغه په مشاعره کې شاعرانو د هیواد د خپلواکۍ ترڅنګ د هیواد پالنې شعرونه وړاندې کړل. زبلیم کا کبلیم دا ورکه مې له ولیم چې چا مې شو په ولا دې دې په من ولیم بس اچو فرلم په لار کې ولیم نقشه مې په خوانای نو سلګره ته مړلیم. او نه ګټاتا نه ګټما ګټ پردوی وکړه، نه ګټاتا نه ګټما ګټ پردوی وکړه، سوله بوکړو جنگ بجو پکو کنار باندې. کاڅم له دیوړان د اتزله په خوست کې د چنار مشاعره تر سره شوی او په تر سره شو مشاعرو کې به د نورو ولایتونو مشهور فرهنګي څیرو برخه اخیستل، خو په سګنۍ مشاعره کې دغه برخه کمرنګ لیدل کېده.